د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه. او د پښتنو غیرت تر دغه حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډزو باسي. یو نوی نظم درته وایم نیازکه چې پیغله پښتنه واوره، غوږ کې د قیصه واوره، خط چنغول ته څه لیکي، خال پکې د زړه لیکي، زه له خیره ښه یمه، سم د مور او پلار دي، ورونه د خدای ښه ساته، ښه مې تابعدار دي، خویندې دي هوښیارې دي، شکر دی په لارې دي، هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي، غم زما بېغمه شه، یمه دې په تمه شه، هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه، غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم. سپین په سور نور دا تور ویښته که د کلي کور غمونه مه که، زه در سره یمه زړه ښه که، مسافري په نره وکه، زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه. منیر بنیری صاحب دپاره ډېر احترام، ډېره مینه، ډېر احترام. ډېر محترم منیر بنیری صاحب. لکه یې خاورو وخوړه سر یې میږو وخوړو، کارغه د باز پیښې کولې نو پیشو وخوړو، اجل راغستی و د کلي لارې ونیوله، زمری یوازې شو د لارو کوڅو سپو وخوړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه د دغې دیر د خلکو دغې انتظامیې چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو. شعرونه ویمه شاکر صاحب نوی غزل مې لیکلی که د شاعرۍ د چوکاټ نه یا قافیې ګډې وړې وي نو چېرته غلط وم هلته به غلط یم. نوی غزل مې لیکلی دی چې شیخ کېنولي دي په دم تېنه مرض وباسي، شیخ کېنولي دي په دم تېنه مرض وباسي، او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي. میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي، د غلا هم میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي، د غلا هم تا د لوړ نه ورلګز وباسي. میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي، د غلا هم تا د لوړ نه ورلګز وباسي. او د پښتنو غیرت تر دغې حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډز وباسي. د پښتنو غیرت تر دغې حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډز وباسي. ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي، د دې وطن نه خلک خپې په دې غرض وباسي. که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو، د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي. منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد سي. مننه. که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو، د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي. منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد سي، په تنهایۍ کې چې هوا د ور نه درز وباسي. دغه بل غزل درته وایم ابصره چې لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه، سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه. یو بې سره لیونی دی مرید شوی، اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه. واپسې د زړه د کوره وتی نشي، په څلورو دیوالونو باندې ګرځه. د باچا خان فکر قام ته رسول دی، په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه. د باچا خان فکر قام ته رسول دی، په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه. منیر جانه و به ایمانه به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه. منیر جانه و به ایمانه به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه. نیازک خانه نور راله ونه خورې مازغه خراب یم، نور راله ونه خورې مازغه خراب یم، لکه د خپل ګډ وډ ویښته خراب یم. څه که نظر په ښایستونو غر کړم، څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم. څه که نظر په ښایستونو غر کړم، څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم. ما سره مه ګرځه چې سم پاتې شي، ښه درته پته ده چې زه خراب یم. ما سره مه ګرځه چې سم پاتې شي، ښه درته پته ده چې زه خراب یم. کېدای شي ستا د مرګ نه پس ښه شمه، کېدای شي ستا تر ژوندانه خراب یم. صابر صاحب وایي دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري، او رویسه هم یې غزل راوړی هم یې قصیده راوړی. مخې ته ملګري شعرونه نه اوري، او ما چې څومره شعرونه وي بس دغه ډېره مینه او ډېره مننه.